روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم ما بعد من جوز البيع دا پیغام دا تلویزون دلاري استاسي بمخ كازريو دا چه رمضان المبارك مياشت را رسيدري دا يو دير عظيم الشان مياشت دا عبادتون مياشت الله رب العالمين ديتا يو خاص فزيلات ورکلي پا دي مياشت الله رب العالمين قرآن كريم نازل کرده دا وچه د جبريل عليه السلام براتو نبي كريم صلى الله عليه وسلم دي پا دي مياشت قرآن ختمه و تكرار بورته كو دير يو عظيم الشان مياشت دا عبادتون مياشت دارنگا نور وقتون همشتا زاین همشتا عبادتون همشتا الله رب العالمین اغوی تا خاص فضیلت ور کړی پدی کې د الله رب العالمین یو خاص حکمت دی. نو موږ سره نن شیخ صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې دی. موږ به د دې سره په دې باندې بحث په بحثه کوو چې دغه حکمتونه چې الله رب العالمین دغو زاینو ته یا دغو عبادتونو ته یا دغو وختونو ته خاص فضیلت ور کړی د دې حکمت څه دی او په دې باندې به انشاءالله بحث مباحثه کوو سره او موږ به ترینه هم مستفید کیږو او ګران لیدونکي او اوریدونکي هم دا ټول به ترینه مستفید کیږو انشاءالله. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین. اما بعد ستاسو مهرباني او شکریا چې تاسو د بهترینو موضوعاتو انتخاب کړی دی او خصوصا زه د پیغام ټي وي کتونکو ناظرینو ته دا وایم چې دا هغه عظیمه میاشت ده چې کوم وخت به دا میاشت راتلل رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابه کرامو ته زیری ورکول او خوشخبری به دې ته ورکوله چې اتاکم شهر مبارک. داسې یو میاشت تاسو ته راغلې ده چې هغه ډېر مبارکه میاشت که موږ وګورو دا یقینا مبارکه میاشت ده. په هر اعتبار باندې الله رب العالمین په دې کې برکتونه ایښی دي او دغسې ستاسو پښتنې خواته راځم که موږ وګورو په اسلام کې ځینې داسې وختونه دي چې په هغه کې عبادت کول هغه ډېر فضیلت لري او ځینې داسې ځایونه دي چې په هغه کې عبادت کول ډېر فضیلت لري او ځینې داسې عبادات دي چې د هغه کول هغه ډېر فضیلت لري. په وختو کې که وګورو په کال په میاشتو کې د رمضان مبارک په میاشت کې الله رب العالمین عبادات ډېر خوښوي ځکه قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. دا هغه عظیمه میاشت ده چې په دې کې د قرآن مجید نزول سوی دی. د دې سره د قرآن مجید عظمت هم معلومیږي. هغه میاشت کې چې دا قرآن مجید را نازل سوی دی دا میاشت الله رب العالمین د ټولو بهتره میاشت وګڼه. کم د کوم فرشتې د لارې څه چې د قرآن مجید وحی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې راځي هغه د ټولو افضله فرشته ده. په کومه شپه کې چې د دې نزول سوی دی هغه د ټولو په ټوله کال کې د هغه بهترینه شپه نشته. د خو د دې یو حکمتونه به ډېرې یو حکمت پیدا وي چې د دې امت الله رب العالمین فضیلت ورکړی دی د مخکنی امتو. که موږ وګورو د دې امت عمر د یو فرد د یو شخص عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د شپېتو تر اویا کالو تر منځه به د دې امت عمرونه وي د اکثرو خلکو. کېدای شي د دې څخه مخکې څوک وفات شي کېدای شي څوک ډېر عمر الله ته چا یو انسان ته ورکړي خو د دې په دې کم عمر باندې دی هغه درجې ته رسیږي چې هغه پخواني امتو افراد نه ورسېدلي. که موږ وګورو نوح علیه السلام صرف نه نیم سوه کاله خپل امت ته دعوت کوي دغسې د ابراهیم علیه السلام او دغسې کم نور انبیا چې راغلي د دې د عمرونو که موږ وګورو د هغو عمرونه د دې امت په نسبت باندې عمرونه یې زیات وو ډېر زیات وو او د دې باوجود د دې امت د افرادو د نبی علیه السلام د امتیانو فضیلت زیات دی. دا به څنګه هغه ته رسیږي؟ دا په داسې بهترینو مواسمو په عباداتو باندې انسان د هغه درجات ته رسېدلی دی. دې د وجې
زه ناظرین او کتونکو ته دا وایم چې دا یو بهترین فرصت دی چې الله رب العالمین تاسو ته درکړی دی. په دې میاشت کې معمولی عبادت دا ډېر فضیلت لري. معمولی یوارې سبحان الله ویل، الحمدلله ویل، ذکر و اذکار کول، قرآن مجید تلاوت کول، صدقه خیرات کول، او دغسې د یو چا سره احسان کول، دا معمولی مه ګڼئ، دا ډېر فضیلت والا عملونه دي. دغسې په وختو کې نور هم داسې وختونه دي چې هغه د فضیلت ورکول سره ورکول سوی دي. په ځایو کې مکه مکرمه سول، مدینه سوله، بیت المقدس مسجد اقصی سو، داسې ځایونه دي چې د هغو فضیلت هم راغلی دي. دې د وجې سبه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایله چې عمره فی رمضان کحجه معی، په روژه کې د دې رمضان مبارک په میاشت کې عمره ادا کول دا دونه ډیر عظیم ثواب لري کله څوک چې زما سره حج ادا کړي. او لکه د نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث کدی فکر کړی چې عمره فی رمضان تعدل حجه، په صحیح روایت کې چې کوم راغلی، بعضې روایت کې ورسره ځینې علماو چې ورته ویلي چې لکه معی لفظ ورسه حساب شوی، ځینې علماو چې دا لفظ کمزوری دی، حجه لفظ به رسېدی چې لکه په رمضان میاشت کې چې څوک عمره وکړي نو الله رب العالمین ورته داسې یو فضیلت ورکوي لکه حج چې کړی وي. نو زما مقصد دا دی چې دلته دوه شیزونه راجمع شول، یو د وخت فضیلت دی، بل د مکان فضیلت دی. کوم ځای کې چې عمره دا کړي، خو مکه ده، حرم مکی دی، کعبه ده، هغه خپله فضیلت والا ځای دی. د یو لمانځه ثواب او اجر هغه د یو لکو د لمانځو ثواب او د اجر برابر دی، او دغسې دا وقت هم فاضل شو فضیلت والا. نو دې د وجې سه عقلمند انسان هغه انسان دی چې هغه د داسې وختو خاص اهتمام وکړي چې په هغه وختو کې الله رب العالمین عبادات هغه ته ډېر فضیلت ورکوي. داسې ځایو کې د الله رب العالمین ځینې ځایو کې کله مکه سول او داسې ځینې ځایونه چې په هغه کې الله رب العالمین یو عبادت ته ډېر فضیلت ورکوي، د هغه اهتمام وکړي. او ځینې بیا داسې عبادات دي چې هغه دي مختصر عبادات، معمولی عبادات دي، هغه هم الله رب العالمین ډېر خوښ دي، د هغه هم خاص اهتمام وکړي. مثال د ذکر، د الله ذکر، د الله یادونه، دا ډېر فضیلت والا عبادات دي. خو په دې کې ځینې اذکارو معمولی جملې دي، خبرې دي، دا ډېر زیات فضیلت راغلی دي. مثال کې طور پر نبی علیه السلام فرمایي چې کوم انسان د ورځې سبحان الله وبحمده سل وارې ووایي، او دا زما یقین دی چې د انسان د ژوند څه درې یا څلور منټه بالا نه اخلي. سبحان الله وبحمده د ورځې سل وارې، نو وایي د ده ټوله ګناهونه الله رب العالمین هغه ده ته معافي. نو دا یو حکمت دی چې هغه انسانانو ته دا کول پکار دی چې دا فرصت، دا موقع هغه قنن الله رب العالمین موږ ته راکړی ده. نو پکار دا ده چې د دې رمضان څخه موږ زیات څخه زیات استفاده وکړو او فائده واخلو. شیخ صاحب، ستاسو د الله تعالی د ذکر متعلق چې تاسو دا کوم دغه ته مهم ذکر ته اشاره وکړه، لکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دو كلمه دي پجبه دي رسپك و ساني دي خود الله رب العالمين پنيز ده قيمت پورز پترك دير زيت درني دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ام دار انگه شيخ سب بحث مباحثه بعد رمضان مبارك دمشتي پدي فضيلتونو او د دې مبارک مشتي پدي عظمتونو کې کو یو بل ډیر غلط رواج چې موږ استاسي په خلکو کې جوړ شوی. رمضان چې دومره برکتناک میاشت ده، د برکتونو میاشت ده، خلک ورته داسې یو فکر ورته کوي چې دا د لږې میاشت ده، داسې فکر کوي. د دې وجه نه چې کله رمضان میاشت رارسیږي مخکې نه ورته هر قسم ته تیاری د خوراک نیسي. فکر دې کړی وي شیخ صاحب چې لکه کوم قسم خوراکونه موږ په دې رمضان کې کوو، دا قسم ته عصیرونه او شراب ده، د څښلو جوسان دا به موږ تیارو، دا قسم ته خوراکونه به کوو، پیشنمي دپاره به داسې خوراک کوي، روژه مات دپاره دا قسم خوراک کوي، لکه دا چې د یوې لږې میاشت وي د مخکې نه ورته تیار کوي. حال ده چې دا د الله رب العالمین هغه لویه برکتناکه میاشت ده چې په دې کې د هر څه برکت هم بیا زیات وي. د الله رب العالمین پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، چا چې د رمضان د میاشتې روژه ونیوله د ایماندارۍ د وجې نه د الله رب العالمین نه د اجر او ثواب د طلب د وجنه ونیوله، نو الله رب العالمین ورته مخکینی ګناهونه مات کړي. همدارنګه من قام رمضان هم پکې راغلی چې څوک د الله رب العالمین دپاره د رمضان په میاشت کې ودرېده
الله رب العالمین ته ودرېدو د شپې مونځونه وکړه الله رب العالمین ورته مخکني ګناهونه معاف کړي. همدارنګه د لیلة القدر چې د رمضان په میاشت کې تاسو مخکې اشاره ورته وکړه چې لکه هغه شپه چې الله رب العالمین پکې قرآن کریم را نازل کړی چې لویه میاشت ده، د هغې عبادت تقریبا د زرو میاشتو د عبادت موافق جوړیږي چې څه درې اتیا کاله او څومره میاشتې جوړیږي. دې باره کې هم راځي چې من قام لیلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. په هر حال دا چې دومره د فضیلتونو میاشت ده او موږ او تاسو چې ورته څه رقم تیاری کوو هماغسې راباندې بیا تیریږي. خلک ورته دا تیاری کوي چې لکه دومره اوږده میاشت ده او دې کې به څه کوو دا قسم لکه اوږده روژه ده که نه، د څو ساعته اتلس ساعته او شپاړس ساعته دا قصې کوي په هغه سړي باندې دغسې تیریږي. که څوک ورته داسې فکر کوي چې ولا دا خو د عبادتونو میاشت ده، زه به پکې عبادت کوم، زه پکې پلانکې عبادت کوم، دا خو ماته یو چانس دی چې د شپې ودرېږم دا عبادت کوم، د ورځې راته داسې چانس میلاو شي، نو الله رب العالمین ورباندې بیا هماغه شانته تیروي. او که څوک ورته د لږې د میاشتې نسبت کوي او هماغه شانته ورته ځان تیاروي هماغسې ورباندې تیریږي. په دې د عزمتونو د میاشت په دې حواله باندې شیخ صاحب که ستاسو فکر کړی زمونږ زندګۍ کې د دې نه ډېر زیات درسونه موږ ته دې میاشتې نه راځي. دغه زندګۍ ته چې موږ ته څه درسونه دي د رمضان د میاشتې نه که یو څو مهم پوینټونو ته راته اشاره وکړي شیخ صاحب. بلکل، تاسو یقینا ډېرې مهمې نقطې ته اشاره وکړل. رمضان مبارک د روژې د مبارکه میاشت ده او د پښتنو معاشره. کوم وخت چې تاسو خبره کوله زما په ذهن کې ما ویل چې دا زموږ د پیغام ټي وي کتونکو او ناظرینو ته هغه عبادات بیان کوم چې هغه د دوی په ذهنو کې دا راسي وایي زه څه وکړم. اکثره خلک هغه وایي دا د عبادت میاشته ده، نو په دې کې صرف دا روژه نیول بس دغه عبادت دا موږ کوو دی لګیا یو، او ځکه اکثره خلک دا وایي چې په ذهن کې داسې چې بس دغه د سهار د لمانځه څه ونیسي در ماښام در اذانه پورې خوراک څښاک پرېښول بس دا رمضان مبارک دی. حالانکه که موږ وګورو د دې روژې سما سوا نور ډېر داسې عبادات دي چې د هغه زیات اهتمام رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی. د پروژې کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا و چې هر شپه به جبریل علیه السلام راتلی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به د قرآن مجید مدارسه کول. دې د وجې سه امام نووي رحمه الله او داسې نورو علماو دا خبر لیکلې ده، وایي د مدارسې مطلب دا چې ته قرآن مجید د یو چا سه واورې یا په واورې، مطلب قرآن مجید یو خو د ځانه سره څوک تلاوت وکړي د ځانه سره په ترجمه باندې وایي نه، بلکې د بل چا سره د دې مدارسه بل چا ته اورېدل یا د هغه د اورېدل. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې میاشته کې د جبریل علیه السلام سره کښېناستي، باقاعده هر شپه به هغه راتلی او قرآن مجید به دوی په دې رمضان مبارک کې ختموي. په احادیثو کې دا هم راځي کم کال کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو په هغه کې دوه ځله قرآن مجید ختم سوی دی، د نبی علیه السلام او د جبریل علیه السلام در مابینځ. بلکې سورة بقره کې الله رب العالمین چې کوم وخت د دې میاشتې ذکر کړی دی نو په هغه کې د څو عبادات ذکر کړی دی. اول عبادت شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، نو دا د قرآن مجید میاشته ده. په دې کې به انسان زیات څه زیات کوشش کوي چې د قرآن مجید سره خپل تعلق قائم وساتي. بیا د قرآن مجید سره تعلق قائم ساتلو ډېرې طریقې دي. یو دا چې د هغه تلاوت وشي، بل دا چې هغه د بل چا سره واورېدل شي، بل دا چې قرآن مجید په ترجمه باندې وویل شي یوازې تلاوت نه، او بل دا چې په هغه کې تدبر سوچ او فکر وشي. ځکه دا مهمه خبره ده چې که وخت چیرې ملاو شو هغه خبرې ته به موږ اشاره وکړو چې د قیامت په ورځ باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت شکایت کوي. قال الرسول یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، د دې امت څه به دا تقصیر کیږي د قرآن مجید په حق کې، خامخا به د هجران کیږي پرېښول د یو انسان. او دا موږ ګورو زموږ په ژوند کې مطلب ډېر داسې وختونه راځي چې موږ د قرآن مجید څه منقطع شو چې دا هجران مفهوم څه دی، معنا یې څه ده، او د دې سورو اشکال څه دي. خو زه صرف دلته دا خبره بیانول غواړم چې هر کتونکی او ناظرین اوس دا پروګرام ګوري هغه ځان سره دا اراده وکړي چې زه به د قرآن مجید
دوه ځله ختم په دې میاشت کې کوه کم از کم. او چې بیخي انسان ډیر قصور او کوتاهي کوي هغه دې یو وارې ختم وکړي. چې یو وارې ختم مطلب دا چې د هر ورځ یوې پارې تلاوت وکړي، او د یوې پارې تلاوت انسان د ژوند څخه نیمه ګنټه نه اخلي. نیمه ګنټه بس اچم په ښه تدبر سره څوک وایي، په ښه سوچ، په ښه تدبر، په ښه فکر او سوچ باندې ووایي. دغسې د دوم عبادت چې هغه د ځان سره هر سامع هر کتونکی هغه ځان سره ولیکي چې د دا عبادت هم زه په دې میاشت کوم، هغه سخاوت دی. مطلب د الله په لار کې مال او دولت ورکول. ډیرو انسانانو ته الله پاک مال او دولت ورکړی دی، او اسې هم انسان ته پکار چې دا عادت جوړ کړي سر وکال هغه انفاق سره د تعلق وي. خو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وكان اجود الناس وكان اجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. ورسول الله صلى الله عليه وسلم دير سخي انسان، او النبي عليه السلام سخاوت بپروجك نورهم زياد زك هرش بابا جبريل عليه السلام راتلي نو دي دوجس بنور اثار وروايات كرازي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اس کله یو شی نه دی غوښتل سوی مګر غور کړی. دا عادت په فزان کې جوړ کو چې د یو چا سره یو شی غوښتل سی، یو مسکین یو فقیر په لار کې روان یو هغه ته وایي چې ما سره تعاون وکړه، نو انسان ضرور دا سره تعاون وکړي، هغه ته یو څه ورکړي. په دې باب کې هم ډېر احادیث راغلي دي، خو چې وخت میلاو شي نو انشاءالله موږ به هغه ته هم اشاره کوو. او دغسې په نورو عباداتو کې د دعا عبادت دی په دې میاشت کې. انسان په کار دا ده چې دعاګانې ډېرې زیاتې وکړي. سورة بقره کې چې الله رب العالمین د دې رمضان او د روژې او د صیام ذکر کړی دی، د دې آیت فوراً بعد دا آیت راغلی دی چې وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي. نو په دې کې هم اشاره ده چې په دې میاشت کې د کومو عباداتو په کار ده چې تاسو اهتمام وکړئ، په هغو عباداتو کې یو عبادت چې دی هغه څه دی؟ دعا ده. د دې وروسته په حدیثو کې راځي چې دا ده دعا او مخ العباده، مطلب د عباداتو خلاصه ده، نچوړې دي. نو د دې وروسته ډېر داسې وختونه دي په رمضان مبارک کې، مطلب ځینې د کوم د افطاري په ټایم کې چې روژه انسان ماتوي په دې وخت کې دعا وکړي. دغسې د شپې په اخره حصه کې د پیشلمي په وخت کې دعاګانې والمستغفرین بالاسحار، او دغسې د اقامت او د جماعت په مابینځ کې دعاګانې وکړي. خپله د روژې په حالت کې دعا د قبلېدو ډېر په دې باره کې ډېر احادیث راغلي دي. نو د دې دعا د خاص اهتمام کولو په کار دا ده چې هر مسلمان د دې اهتمام وکړي. نور هم داسې عبادات دي شغله ته بمر ان شاء الله اشاره. الله تعالی تاسو له اجر درکې د رمضان د مبارک میاشتې د دې د عبادتونو باره کې خبرې کول، یم درنګه د دې فضیلتونو باره کې خبرې کول، د دین درسونو او اصولو باره کې خبر کول ډیر زیات دغه دي، ډیر زیات دی. او یو درس او دوه درسونه کې نه راجمع کیږي ان شاء الله. دا به په نورو درسونو کې بیا د دې مدرسه کوي یو بل سره دا به یو ترڅو چې لیدونکي ترینه مستفید شي، ناظرین ترینه مستفید شي، موږ ته خپل مستفید شو د تذکیر په شکل باندې. نو الله رب العالمین دې تاسو ته اجر درکړي. زموږ سره شیخ صاحب احسان الله ساجد و چې نن ورځ د رمضان مبارک د میاشتې د هغه د عبادتونو او د هغې نه درسونو اخیستلو باره کې موږ خبرې وکړې، او د دې نننۍ ورځ پروګرام کې موږ ستاسو نه اجازه اخلو انشاءالله د بل پروګرام کې به ستاسو سره یو ځای کیږو. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.